د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام سړی مشه په موکړو څو مهمو خبرونو ته تیر شپه د میدان وردګو ولایت په بهسود ولسوالۍ کې د افغان ځنګړو ځوکونو یو چورله کلبدلې ده سرچینه وایي په دغه پیښه کې د چورله کې د خدمې په ګډون نه تانه وژل شوي دي دفاع وزارت تر اوسه په رسمي ډول په دې اړه څه نه دي ویلي او نه هم د چورله کې د نسکورېدو اصلي لامل په ګوته شوی دی بل خوا په جلال آباد ښار کې د ملي امنیت اړوند پر یوه موټر چودنه شوې ده سرچینه وایي چې په دغه چودنه کې د ملي امنیت یو کارکوونکی ټپي شوی دی د دغه چودنې په اړه تر دې ډېر جزئیات نه دي ورکړل شوي اتمر وایي طالبان دې د خلکو مشروع غوښتنو ته درناوی وکړي د بارنۍ چارو وزیر حنیف اتمر وایي چې له طالبانو سره صلح هغه وخت شونې ده کله چې دوی له افغان حکومت سره صادقانه او منه لرونکي خبرې وکړي او د اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې د خلکو د مشروع غوښتنو درناوی وکړي نوموړي دا څرګندونې د تهران ډیالوګ فورم دوهمې غونډې ته چې د ایران د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي او نړیوالو مطالعاتو د مرکز لخوا په مجازي ډول جوړه شوې وه کړې دي په یاده ناسته کې د ایران بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشغلو او یو شمېر څېړونکو سیاسي او علمي شخصیتونو برخه اخیستې وه اتمر یادې ناستې ته دغه راز ویلي چې افغانان له تېرو دوو لسیزو راهیسې د ترهګرۍ له ننګونو سره مخ دي او ترهګري چې د مخدره توکو تولید او قاچاق سره نږدې تړاو لري نه یوازې د افغانستان بلکې د اسلامي نړۍ او نړیوالې ټولنې امنیت ته هم ګواښ ده نو پکار ده چې له دې پدیدې سره په ګډه پیاوړې مبارزه وشي او د هوایي ډګر پر سړک په یوه هوټل کې چې د جمعیت اسلامي ګوند د عطا محمد نور د څانګې غونډه په کې روانه وه وسلوله نښته شوې ده د عنایت الله شاداب په مشرۍ د جمعیت اسلامي ګوند د رسنیو مسؤول مرتضی جلالي ویلي چې په استقلال هوټل کې د دغه ګوند له لورې په جوړو شوې غونډه کې ډزې شوې دي هغه د نه دي ویلي چې ډزې د چا له لورې شوې دي خو په خبره یې نښته اوس هم روانه ده جلالي د یادې پیښې له امله د وختو زیانونو په اړه څه نه دي ویلي په ورته وخت کې ویل کېږي چې په کابل کې د عطا محمد نور کور هم محاصره شوی دی خو د یاد ګوند ویان په دې اړه بې خبري ښودلې ده پولیسو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره